سلامونه دوستانو، په دې هیله چې روغ او جوړ به استئ. زه نن یو ځل بیا له افغان کرکزون یوټیوب چینل څخه بیا بله ویډیو کې راغلی یم، په دې هیله چې دوستانو ویډیو مو خوښ شي، ویډیو تر پایه پورې وګورئ. دوستانو، که چېرته زموږ هم د یوټیوب چینل افغان کرکزون یوټیوب چینل مو له دې نه مخکې نه سبسکرایب کړی، یوټیوب چینل هم دا اوس در سره ضرور سبسکرایب کړئ، په خوا کې د بیل نشان وي، تر څو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. دوستانو، نن تاسو ته د سبا د افغانستان ایرلند ترمنځ چې د لومړۍ شلوریزه لوبه کیږي د هغې په اړه بشپړ معلومات تاسو ته درکوم. سبا به د افغانستان او همدارنګه د ایرلند کرکټ ملي لوبډلې ترمنځ لومړۍ شلوریزه لوبه پیل شي. دغه سیالي چې دی د افغانستان پر وخت په 1 بجه پیلېږي، یعنې ماسپښین 1 بجه په دغه لوبه شروع شي. او دوستانو، دغه لوبه په افغانستان کې پر ملي تلویزیون او همدارنګه په انعکاس تلویزیون باندې چې دی نشریږي، همدارنګه په بنګلادیش کې نشریږي، او همدارنګه په هندوستان او ځینې په سعودي امارات او اماراتو کې هم نشریږي. د افغانستان او همدارنګه د ایرلینډ لوبډلو ترمنځ چې دی 15 لوبې شوي دي، 3 ایرلینډ ګټلي دي او 12 بیا افغانستان ګټلي دي، او افغانستان چې دی 3 بایللي دي او ایرلینډ چې دی 12 بیا بایللي دي. افغانستان د ګټې سلنه چې دی 80 ده، او د ایرلینډ د ګټې سلنه چې دی 10 ده. افغانستان او ایرلینډ ترمنځ د ټوټل 15 لوریز لوبې شوي دي، چې 12 لوریز لوبې افغانستان لوبډلې ګټلې دي، او 12 چې دی بیا ایرلینډ لوبډلې بایللې دي. نو شپاړسمه لوبه به پته لګي چې شپاړسمه لوبه څو ګټي. دا دوستانو، افغانستان چې د ایرلینډ ترمنځ سبا لوبه په 1 بجه ده، ماسپښین 1 بجه شروع کیږي، همدارنګه آرټي سپورټ ملي تلویزیون باندې هم نشریږي، همدارنګه په انعکاس تلویزیون باندې هم نشریږي. او که غواړئ چې د دې لوبو هایلایټس او همدارنګه د لوبغاړو بیټنګ بالینګ وګورئ، نو همدا یوټیوب چینل افغان کرکزون یوټیوب چینل همدا اوس در سره ضرور سبسکرایب کړئ، په هغه کې د بیل نشانه، تر څو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. مننه، خوشحاله اوسئ.